ما تخيل محمد كراچي غاردن نپونکو توجه وې دوه ځله می تبلیغ کې سلور میاشت لګولي کله تور کله سپین پټ کې زموږ د قاری سیب چې ورک شي جام هم ورکوم وې سرګټ مې نشي پریښودې سره د ګیر د پټ کې دا لوګي به مې راوخل وې مور راته غوسه شو مور راته ډیډ لاین کې خو وې مور راته چې خیال محمد که سرګټ دې پرې نه خو د پیدر ته نه بخم وې ما مور ته مې خبر بدل راولم مانه خو چې غوسه شي بس د پایو پیغور راکوي پای ټول بدر باندې 15 کیلو پیرا باندې سکرین نه توجه ما ته مفتي سه په سوشل میډیا مې د سرګټو خلاف ستا یو کلیپ وکړه د سرګټو ربي مې دا سي رحمت ک همیشه د پاره د سرګټو نه توبه وکړه او نن به دا خبرې سپاکو نسوار ضرورت کې پزولیات او دا کتاب عمر ورته ته نسوار مباح دي کدا نسوار مباح دي پښتون ته باید وکړه کدا نسوار دومره خشه دي تمام ټیک ټاک کې کدا نسوار دومره خشه دي شونډه سره را پړسوي حلوا ته جوړه کا دې مرکز ته ور واچوا په پلیټونو پلیټونو خو توجه ما شادي حال ولا ته ویلې یو ډش پکې د نسوار پلیټونو کې ورته کېدا توجه زما تحقیق د سوشل میډیا دی وورا کمنه کمنه زوایم نسوار د مسواک زد دی مسواک سره خله پاکیږي نسوار سره خله ساکیږي نسوار سره خله ساکیږي د ماشومان وای نسوار سره خله ساکیږي بچی مشران نه وي داږي په جیب کې 15 کیلو پراته دي وای نسوار سره خله ساکیږي نسوار سره خله ساکیږي نسوار سنت دی که مسواک سنت دی او استا تحقیق خپل ځخه نسوار د سنت مخالفت دی کنه دی او تحقیق مده لډی تک نسوار مباح دی د نسوار او په 400 کې بلا سیمپل دی په نسوار کې کوالټي دی باچا خان نسوار مؤمن خان نسوار راکټ نسوار او سام نسوار لکه دمات ګور د نسوار نارمل نسوار په 20 روپے یو بوجه دا او دوره دی په خوا چې پښتانه جمعه ته راته نسوار به کم ځکه خو ده کم ځکه چپاړو کې او هغه په شاپر کې نو په ډبی کې دا ډبی په مولي سره بر اثر او هغه سر کې آینه ششم لګې دی وا لکه په خواني پښتنو مشرانو به نسوار کول نه کله کله به آینه کې خپل بیوټی کتا بیوټی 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 توجه پښتانه هغه پښتانو چې دینی محفل مجلس ته جنازګا ته نسوار ځان سره نه وړه ها دینی محفل ته جمعه ته نه وړه به او ځاګه کانسټیبل ولاړ دی پولیس ولاږي ته چې لارې بند کې بار به یوم نزي زم تعالی شیخ لم تاسو د بخاري شریف ختم راغلی تاسو مونږ جمعه ته راغلی نن پښتون جمعه ته مونږ راغلی مونږ هم کوي الله اکبر یو لاس په جیب کې نسوار ته پټ نه کی تاسو د نسوار غم نه قیمتي شیخو نسوار دي توجه یو بوجه په 20 روپے 15 بوجه د ورځې 100 روپے د یو میاشت نسوارو خرچه د پښتون کا 3000 د یو کال د پښتون د نسوارو خرچه 34000 روپے دا 34000 روپے د اولاد بچو په ایجوکیشن خرچه به ماشوم دی بچی له بسته واخله قلم واخله کتاب واخله دا 34000 روپے په مسجد مدرسه باندې خرج کړه توجه نشو تماشو لپاره پیسې دي او جمعه مدرسې له بزو چاندې کوم اډو کوم نه مردار پلیتو د پاره مونږ سره پیسې شته جمعه تو نه مدرسې په چان توجه مونږ چې د نسوار نه توبو سره کال کې څومره بچتو شو وایا وایا په نسوار کې مدل مینګای دی تکړه لا نور ورپسې وایا دا چې دا یو خرافات پرې دی توجه اور زه د خیبر پښتونخوا د پولیس هډ آی جی پی معظم جا انصاری ته سلام عقیدت پېښ کوم چې د منشیات او خاتمه لپاره الټ پورس سرچ اپریشن وکړو مونږ حمایت هم کوو حکومت سره تعاون هم کوو کوو به ان شاء الله او د 400 د پورو د آیس د خرڅول اډیبا د پولیس په نوټس کې څوک څوک راوي لاس چت کې چې دا چا لاس خطي دا به ټیک چرسي نه توګه دا لاس چا چا خطر ته وګورته بار په شت خور سره څوک د دې کورې جو کې لاس چا خطر بیا ماته وای د دې کورې جو کا لاس چا خطر دی ول خیرن بچی ته چرسي سي لاس پورته کړه توجه ان شاء الله هغه ورځ نه زیدا الله به خیبر پښتونخوا د منشیات نه پاکي پاکي به ان شاء الله حکومت او پولیس سره منشیات او خاتمه کې تعاون کوو ان شاء الله اما بل د پولیس ورته میټینګ کې ویلو مې که چا یو سیرګر چرس کړي نو پرابلم اګنور کړه خیر دی خو چې کاروبار د چرسو پودر کوي داغه پکړ د کړ کې مرګر یو سیرګټ کې مسله دای چې کله کله د سر ټینشن ډیر زیات دی ټینشن ځان له ختمي د ذکر مزه خو غست نه د سیروزې نه غولي نه دا نو هغه او یا باغه هغه چر زکس کې چې هغه سړی عاشق دړی هغه لیلاتې بل چا کړی ډیر وجوهات کې دي نه په یو سیرګټ کې پکړ د کړ نه کې سرجی سرجی خان جی په یو سیرګټ کې پکړ چې کاروبار کوي هغه راو نیسا پپ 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 والے کیسه باندې توجه ان شاء الله منشیات او خاتمه غواړو کنه
غواړو مسواک اخلي کنه سوار توبه وباسوخه مسواک اخلي کنه سوار مسواک غورځوي کنه سوار څه غورځوي څه غورځوي دا جمعات نه دي کنه چا چا سره چې جیب کې دی راواخلی غورځوي دا سړی ته نه کیسې بني زه درپسې په خپله در کوزیږم نصیحت زه درته معلوم یم چې زه صرف نصیحت نه کوم زه په اخباري بیان مذمت مذمت زه صرف مذمت نه کوم زه د بعضو بعضو مرمت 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 هم کوم توجه ماشاءالله چا سره چې دی غورځوي تا له شیخ له درځم بیا توجه دا خرافات دي دا اوس هم کنه پرې ما سره یو آپشن بل دی دا ماشومان چې څومره دي ټول ماشومان ما سره وایي څنګه چې زه وایم هغه شانتې وایي ښه تاسو به کتلي سوشل میډیا باندې وایي اے زموږ مشران ځان لږ غوسه کې اے زموږ مشران په موږ باندې سرګټ مه راوړې کم پلار چې زوی له پیسې ورکي ورشه مالا سرګټ راوړه بچی مستقبل جوړي که تباه کوي بولو تباه کوي وایي اے زموږ مشران په موږ باندې نسوار مه راوړې لگا واسطیس کے غصو کے اے زمان مشرانو زمان پا مخ کی سرگٹ مس کے تاسو صرف سرگٹ کے سباب مونگ چر سمس کو پاسے دی ما شمان لجواب ورکے پاسا شرمے گی نا زما مستقبل تباہ کے زما ایجوکیشن تباہ کے زما دا پرائمری دا میڈل دا ہائی اسٹوڈنٹ لائف تباہ کے پلاچ چرسی بچے با چرسی پلاچ پوڑری بچے با پوڑری پلاچ شرابی بچے با شرابی پلاچ سرگٹ نسوار کئی بچے با سرگٹ نسوار کئی کم سے کم پا اولاد بچو رحمو کے تدی مردارو نا توبہ کو کن کو یو اپشن رسر بل دے لاسٹ زنان آوری کن آوری مستورات آوری نن با انشاءاللہ کار خطو لوشی توجہ کچ سم پور پوخو دا سٹیل می خوام کمزوری کار بنی توجہ لاک ڈاؤن سره خو دا چوی کنا کٹ لاک ڈاؤن وڑو کی سمارٹ لاک ڈاؤن بلا قسمونو پکی ماشاءاللہ رس کی قسمونو دی پختنو کم بلا قسمونو دی توجہ توجہ زبا یو اعلان کوم 22 ملکونو کی بو وائرل کیږي په سوشل میډیا تاسو کو وائرل کو خیر د تاسو ته اجازه ایڈوانس کی زبا اعلان کوم په سوشل میډیا چې او خواتین اسلام او مستوراتو او زنانو چې دا چا چا نارینا سړی حضرات سرګټ کوي چرس کوي نسوار کوي زنانو د خپل حضراتو نارینو سړو سرم مکمل لاک ڈاؤن کې چه پتا بانی دا کور دا طرف نظر آتی دا کم پوختو نا ما تا خود کمزوری معلوم دا دا خزی دا زور نئی دا خزی دا زور نئی دا دا غر پشان توجه دا دا غر پشان پوختون دا درون پوختون چه خز پیلگ غصو کی دی بلکل موم شی نرم شی ملائم شی اتین شن ولاری دیوتی چه غلام حاضر ہے کیا خدمت کر ساوی مال سوٹ روڑا دی ولا قدم پڑک سوٹ روڑی قدم پڑک توجہ او دا خزی دا جواب نہیں پولیس نہ یاری گی مولا نہ یاری گی پختنا خزی نہ یاری گی اوے مولوی صاحب تا جماعت کے امام تا کم سری نیر نخی کنا تا تجربہ دا قسم بللہ دا کور کے خزی والی دا امام تا چی کم سری دا خزی دا جواب یا امام آغا غصہ پا امامو باسی امام برابر کری خزی او جماعت ترواش امام تا چو استاجی دو دری منزون کے بیا نوی استاجی کالان تا تلی سنوپال دا خلی وارا وری دلی استاجی پا خواب پا غوارا بانی خوایی گرا خوایی سنوپال ونی مزی صرف تاسو مولا مزی نگواری توجه توجه نما ساجد مدار دا خوراپاتو نا توبه دا کنلا آئیس زنان آئیس دیر پا دقا داخل جمله وایم 70% جنہ کے آئیس کی مبتلا دی راش زمان دا پشاور یونیورسٹی تا راشا سٹوڈنٹ پیشن کے طور پر آئیس آئیس میں سپینگیری باباگان پا آئیس کی یو بابا سر ملاقاتو شم کوریج میں تیونکم خلک یو غاخم نو آئس کی مبتلا ما تے بابا تو پدی عمر کے پا آئس سکے خلک غاخون نو تجوید سر خبری نشو کولی کنا دا تجوید پار غاخون پا کار دی نو ما تا وچی دے کے پاور دے پاور پاور دے ما وی خدای دی و ظالم قبر تا دیخ پی کزی کلی تا پا آئس کی مبتلا انشاءاللہ دا منشیاتو خاتم غوالو کنا غوالو او دا بناتو مدرسا دا دی ابتتام دا مونچ دا نسوار نا توباو کرن سمرا بچاتو شو نا دا ما تا وکی دے وس
دا 30000 روپے اس کم سے خرچ کو یا یو قسمت معلوم دے 30000 روپے پیکج و سره دی توجہ خیر چتی نہیں دلتا دا مدرسې ابتدا دا بنات او دا زنان دا مدرسو ضرورت شته کنه نشته شته کنه نشته شته کنه نشته شته کنه نشته دا مدرسې ابتدا دا مفتی صاحب ان شاء الله ان قریب اغي برازي ما مخ کې پروگرام دی او ان شاء الله غي بارکه مختصر ټیم تاسو اخلم دزو دا مدرسه به جوړو ان شاء الله جوړو ان شاء الله مدرسه چا دا دا سی وې چې دا مدرسه زیو الله سی برمون تاسو ټول واغسته ار یو کس وې دا مدرسه زما ده دا چا دا بلند واسه دا چا دا مدرسه دا چا دا تخبیک ایم بیان کو دا شیرګل محترم سر شیخ قاسم سی تشریف پرما مې مدرسه دا چا دا یو کاکا پکې आवाज کوي دا الله دا ما ته چې ښه ما ته خو پته نه وه دکان کې ایک نیک ناستی دکان زما دی پلازا زما ده پټی زما دی گاڑی زما دی کور زما دی مدرسه دا الله ده خو چل خو درځي ته په چاوړېدلی نه وایي مدرسه زما ده د چا ده د چا ده د چا ده یعقوب نرسری فارم ملاکنڈ روڈ تحت بھائی ہمارے ہاں ہر قسم کے پودے انتہائی کم قیمت پر دستیاب ہیں رابطہ نمبر 0310-603-3777 کراچی تم سپلائی منگوار کو پتو کی تم داو سما تا آرڈر راگے پتو کی تا گاڑی ڈاکو ما لاور او د دې نه علاوه چې نه دوبه نه دواډر دی ما سره شارجه ته الته نرسری دی زما په ستن مې نه زما نرسری دا غټیم کې خدا زمونږ دا غوښنه کار دی چې چا پی جندل هم نه